اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. څلورم دلیل تاسو ته ما ویلو چې سوال جواب تسلی د نبی علیہ السلام دلائل دا بیانېږي ورکی. زه صرف اشاره کوم. ور څلورم دلیل مصدر په لفظ د قل او لفظ د قل پکې دویم ځل راغی. قل ورته علم ما فی السماوات والارض، چاوی ټول هغه چې دی په اسمانونو په ځمکو کې د مخلوقاتو نام. فإن أجابوك كجواب ذلك خدرخا وإلا كيدرنك نقول تورتو لله خاص الله لردين. دریم ځل لفظ د قل راغی جواب شي. کتبان فرض کړی را باندې تعالی مقرر کړی را باندې تعالی په ځان خپل باندې رحمت لرا په تاخير د عذاب باندې. فرمایي ان رحمتي غلبت غضبي، رحمت می په غضب باندې غالب دیم، رحمت می په غضب باندې غالب شوی. ابو هريره رضی الله عنه د نبی علیہ السلام نه نقل کوي، فرمایي د الہ صل رحمت دی. یو رحمت دنیا تراغله بین الجن والانس والبهائم والحوام شریک دی. انا نبی سے رحمت با یوم القیامه کې د خپل بندگانو څخه ښکارا کوي. نوای چې كتب علی نفس الرحمه، فزان رحمت چې کوم دی دا فرض کړی دی په تاخير د عذاب، او رحمت می وای په غضب باندې دلته مقدم دی کنه. دا ستاسو چې کوم انکارونه او خبرې دي دا لایق د دې دنیا در باندې سکور کوم. خو بس خبردار چې كتب علی نفس الرحمه البته بهم ټیم را روان دی. لا یجمعن نخما غبطا کی جمعو کی باری تعالی تاسو ورځ قیامت لرا چې نشته شک پاوي کی داوا دا بعد الموت ثابت تک. کسان خذر انفسهم چې تاوان رسول ځانو خپل لران امنزلونو مانیګانې او حورانې د جنت ځای کړی دي اتی پاتې، پس دوی ایمان نه راوړي. ولو دی الله لرا ما سکن فی الليل آسرین سلون پنځم دلیل دی. الله لرا ټول هغه سره سکنام چې آرام نسی فی الليل پشپا کې او نهار پورز کې استقر. او دا الہ سمیع ذات دی او علیم ذات ستاسو ور ساورین پنیاتو مو پویږي موافق به جزاګانې درکړي. شپږم دلیل قل غیر الله اتخذوا ولیا، مشرکان مکه ورته وایي مونږ تراشه مدد به دیو کو بیبیانې بدر کو فزان به مشر کو. جواب راځي او ورته غیر الله، آیا غیر د الہ تخذونی سم ولیا دوست فنصرت او معاونت او معبود. اسی اللہ فاطر السماوات چې پیدا کون کې د اسمانونو د ځمکو دی. حال دا دی یطعمون طعام ورکی غیر لرا ولا یطعم او طعام نشي ورکول د لرا دته څوک نو ورکی دی غیر ته ورکی. شپږم دلیل عقل دی رازق دی. قل ورته
ان امرت زماموریم پر خبر طریقۃ التعلیم دسه خبر ورته کوي یقینا زماموریم پر نه کونه چې شماول دا چا اسلام چې ګردن نه عادوي خالص کړي عبادت الہ لرام ولا تكونن مكيدة پتاکین من المشرکین دا مشرکان محبوب توای امت ته اوري دویمه طریقه تعلیم دا قل ورتوای ان یقینا چې مخاف یریګم کنا فرمانی در خپل حکم د غیر عبادت حکم نه یریګم عذاب یوم عظیم دا عذاب دور د غټینا نو چې ځا محبوب د الہیم یریګم تاسو ته په طریقه ولا یره پکار اصل خبره ده چې عبادت د غیر الله مکوئ مَن یصرف عنه هر څوک چې وګرځول شو چپ کړه شان وددن عذاب یوم الدین فورز د قیامت فقد رحمه پتاق رحمک الہ پدوان وذالک ودا غفران الفوز المبین دا کمه بخکار دا نجات وافر دی درې پکې طریق التعلیم وی وم دلیل عقلی وَإِن سَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ کچری مسکی تعالی را الہ بدرن پیو تکلیف باندې فقر و شدت نشتا کاشف و رافع اغیل اللہ مگر الہ دے وَإِن سَسْكَ کچری مسکی تعالی بخیر پس نعمت و خیر سرا پس دا الہ پارشی باندې قدیر ذات د شدت او فقر نام نو ایمسس کا بخیر فلا ممسک لرا بندون کې به نشتا نوم دلیل عقلی دار چې د مختار کل دی غیر دومره مختار کل نوی پارشی باندې قدیر ذات دے دای نتیجه کړه اتم دلیل وهو القاهر فوق عباده دا الہ غالب ذات دے پاسه د بندگانو په امر او په قضا کې غالب دی په عبادت باندې تفسیر قرطبی شپږم جلد 250 صفحه باندې وایي الفلقية الاستقرائية بالقهر والغلبة وهم تحت تسخيره لا فوقية مكان دا فوقیت مکانی نه دی دا فوقیت د قهر او د غلبې او د بادشاہي او د سلطنت دی او خلک مسخر دي لن او دا په غلبه کې عرفان مستعمليږي کړه الکه دا ډول لاړې خدا سړی به در باندې دا سړی به در باندې امیر وي در باندې دې ودا معنی چې په سر به ګرځوي اوس خو غلبه مراد ده تاسو به تابع نو حدیث ته وی فوق عبادی د پاسه د بندگانو ده د څه په د پاس پس فوقیت ثابت شو فوقیت خاصه الہ ته ثابت دی لوی ذات ته فوقیت جهتی مو آیا دا په ذات کې تفکر راځي هغه نه تمنعي وهو الحكيم الخبير الہ خاوند حکمت دی او خبیر ذات دی پر سزبان منکرینو دا خبر وکړه اتنا بشهید یشهد انک نبیون گوارا تدا سے راوڑا چی گویو کی چتا نبی جواب راوے قل ورطویا ایو شین اکبر شہادا کم یو دشین اکبر او عادل دے شہادتن جہت در گوارائینا فین جابو کک جواب در کڑی رخا وَإِلَّا کہ در نکنو قل اللہ تورتوی چی اللہ اکبر شہادتن نے وی اللہ شہید بینی و بینکم بأني رسول الله وأوحي إلي هذا القرآن او
کړی شوی ما ته دغه قرآن. القرآن صفت د هذا نائب فاعل وحی شو. هذا القرآن اوحي الیا سره پر نازل دی. علت د نزول القرآن لانذرا شویهم تاسل اهل مکه به په قرآن کریم. ومن او هغه څوک به ويروما بلغا چرسی هغه ته دا قرآن کریم بلغه چرسی ورته قرآن کریم. نو فانا نذیر لویزن نو رسیدگی د قرآن کریم تمام دنیا ته شوی. انکم یقینا تاسو خامخا گواہی کوي پدې خبره چې یقینا د الٰه سره له نور دی. کګواهی او پدې خبره وکړه نو تورته ویل اشهدو زه گواہی نه کوم تاسو سره پدې خبره. تورته جواب کې وایا انما هو اله یقینا معبود زما معبود واحد یودی او یقینا ذچم بریون بیزار او ظالم دا غسنا تشریکونه چې تاسو شریک وای د الٰه سره نه لاغې نه بیزار. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم. دا آیت اور پس آیت دا مدنی دی نازل دے په حق د یهودو کې. هغه کسان چې ورکړل شوی دی له کتاب هغه کتاب پیژني نبی علیہ السلام له لکه څنګه چې دی پیژني ځامن خپل. او هغه کسان چې تاوان رسول ځان خپل ته په ځاب د دنیا او د آخرت پس دوی لا یؤمنون ایمان نه راوړي چې عام کفار دي. لا راغیره پاسه پهلا درو تپین زامن ورګانی او ثابتای ځان نه محرمات جوړي. نو څوک د ډېر ظالم دا چانه چې ځان نه جوړي پهلا باندې درو غلرا یا تکذیب کوي پیاتونه د الٰه باندې بل ظالم تنشت. انه یقینا شاندار دی لا يفلح الظالمون مخلصين نمومي ظالمان کافران زواجر دي. تخویف یاد کول هغه چې راغون به کوم دوی لپاره پغوندا بیا به وای موږ مشرکانو ته اين شرکاوکم چرتری معبودان ستاسي په ګمان ستاسي چې تاسو شریکان کړي ما الله هغه شرکا مو چرتري الذين هغه شرکا ستاسي چوي تاسو تزعمون چې ګمان مو کو انو شفاعکم چې دا شفاعتګر ستاسي نه غواړي او چرته لاړم. ثم لم تكن بیا بنوی فتنتهم یعنی عذرهم وجوابهم نبی عذر و جواب ددئی مگر دا بو ان قالو چې وایبام والله قسم دی د الٰه په ذات باندې چې رب زمونږ دی ما كنا مشرکین نو موږ مشرکان. نو دی به انکار وکي نو نه به فتنتهم عذرهم وجوابهم. اګه فتنه په خپل معنا چې لم تكن عاقبه فتنتهم الا ان قالوا د شرک عذاب بینه مگر دغه جواب وي بل لا اخلاصي بینه. خلقو ته الٰه فرمایي انظروا ګورا کیف کذبوا څنګه دروغ وایلان پسیم پزان خپل باندې څنګه دروغ او ویل یعنی وای وای خدما سیتینه تعبیر په معمدال تيقن شوی الٰه کما سیتی د معمدال په شان متيقن. څنګه دروغ پزان نه ویل او وای وای یا وګوره کیف اوجبوا عقوبت کذب ملان فسهم وګوره څنګه واجب کا عذاب د دروغ پزان خپل وضل عنهم او رکشو دنینام مشغول شو پزان خپلو ما هغه سکانو چې ودی یفترونه چې ځان نه جوړول یعنی دروغ باندې د عبادت کول
هغه بوتان ورک شو د دوی نه مشغول پزان شو. نو د معصیتین راځي حکایت استقبالی معنا ښه جوړیږي. وګوره څنګه دروغ بوای دی پزانونو وضلوا ورک بشي د دینه هغه بوتان د دې افترونه چې جوړولې د ځان دروغ افتراګانې جوړولې عبادت بالکذب بیلاغي کاو. ومنهم من يستمع عليك بعض دین هغه چې وګ دي تعالی رام دا ولید او عتبه او شیبه او ابو سفیان دی وخت ایمان نور وړي نظر د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نه قران کریم اوریدو دا نظر پکې مشر په ډیرو ځایونو ګرځیدلی وو. نو ابو سفیان ورته وایي سره خیال دی چې دا سړي وېدا خو زم ویلې شم. نو شروع شو صدا اسپندیارو وغیرہ کسی شروع کړي. دا خو اساطیر الاولین دي. آیت نازل شو بعضی دین هغه چې وګ دي تعالی او جاننا حال دا ګرځولې موږ په زړونو دی باندې کنتن پر دین ايقوم کراهیت يقوم یا کای لا يقوم دې لپاره چې پوی نشي په دغه باندې قرآني کریم باندې او ګرځولې موږ په وګونو دی کې وقرن درنواله او کونواله کای لا يقلو وَإِنْ كَچِرُوا ګورې کلهتن ټول پټول معجزات هر معجزه کول اجماعیم صحیح کیږي فردیم صحیح کیږي نه ایمان نراوړي دی پاګې باندې تر دې دومره په نشه کې دي کله چې راشي دی تا نو جګړې کې دوی تاسو را تاسو نه بار کوي. دا غیر پاسه یقول الذين كفروا وای کافرون ان هذا قرآن کریم الله ساتیر الاولین مگر دروغ دا هغه په خوانو خلکو دي قصې د په خوانو خلکو اساطیر باطل دروغ قصې دا په خوانو هغه دروغ قصې دي. فیقول سره اعتراض ثالث شو وهم ينهون عنه حال دا دی چې کوم دي ينهون امر کوي خلق عنه د نبی صلی الله علیه وسلم قرآن کریم وینهون او لکه خپلانو د قرآن کریم نه خلق منع کوي وینهون يمنعون ويتباعدون خپلم لکه وایو یکونا دین هلاکی بلکس لالان پسو مگر ځان خپل حال دا پویږي نه پاکو بد سزا وای ولو ترى اذ وقفوا اس پمانه د ازاده کچری وګورې تا لا ترى امر عظیما نساجب امر وګورې هغه وخت چې او درولې شي د یال نار په اور باندې سب په صف تړلې شي دا سي جهنم ته ورولې شي. نو وای به دیاله تنه افسوس مونږه اے کاش کې نورت دوم چرته کلیشه مونږ دنیا تعالی نو کذب مونږ به تکذیب نه کولې پاتونه درو خپل باندې ونکونا او ګرځېدل یو مونږ من المؤمنین د مؤمنانو نام بیا بالته دی وایي نو هغه وخت چې ودرولې شي په اور باندې چې دوی بیا وایي علیتنا نورتو دا چې وایي نو قدر حال لو ترى تو وګورې له ترامن عظیما ساجبا مر به وګورې بل بدلهم بل ليس كذلك نن د سره کدی چې وایي لو رد العاد
كانوا يخفون من قبل ظاهر بشي دوی لرا عذاب دا هغه یخفون چې ودوی چې پټو به من قبل وړاندې په دنیا کې چې هغه کفرو داغه عذاب به ظاهر شي ځکه به داسې خبرې کوي ولو ردو کچرت کړي چې دنیا ته لکه چې غواړي لا دو خامہ خبدوی راګرځي لما کارون ته چې مونږ کوي شي دي داغه نه چې کفر او شرک دي بیا به دا کارونه کوي او یقینا دې چې لکه ذبونه خامہ خطرو غوین کړي انزم اعتراض بواس بعد الموت دا څلور اعتراضونه دا په صداقت قرآن باندې وو پنځم په باس بعد الموت دي وقالوا وایدیا نه دا حیات زمونږ الله حیاتونه دنیا مگر ژوند زمونږ دنیاوی دی او نه مونږه به مبعوثین بیا پورته کړی شي بعد الموت بیا نه پورته کیږي ولو ترى کچریو ګورې تنو او به ګورې امر عظیم هغه وخت کې وقفو چې ودرول شي دی الله رب رب خپلتا قال نوای بواری تعالی فرشتگان دیتا الیس هذا نه دا عذاب وباس بعد الموت بالحق فحق باندې حق نه دی قالوا نوای بدی بلا وربنا قسم دی په رب زمونږ باندې نو حق کما قالت رسول نو ابوای فرشتي یا باری تعالی دی تپاسو کې عذاب لرا په سبب د کفر ستاسو باندې وعید قد خسر الذين دنیوی وعید دی او سره د اخروی فتحقیق زینکاران دیا کسان چې تکذیب کړي بلقاء الله په ملاقات د الله باندې چې بعد الموت وانتظر لهم مهلت ورته ورکا حتی اذا جاءتهم تردی چی قیدو لگوی خواهن تزلو آشی دوی تا ساعتو قیامت بغتتن فجاتن یونا صافان قالوا نوائی بدیان یا حسرتنا اے ندامت و غم زمونگا علاما پاغس فرتنا چی تقصیر کرده مونگا فیا پدے کی آپ دې دنیا کې پاره چې مونږ کوم تقصیر په دې دنیا کې کړی دی چې ترک د ایمان او ترک د توبې دی بیا چې را پورته شین د ګناه پیټي به پښاوي حال دار دي يحملون باري بوزارهم پیټي د ګناونو خپل پښاګان خپل باندې الا خبردار سا ډېر بد شي هغه دې زیرونه چې دی به باري پښاګان خپل باندې ساء شيئا ما يذرون د قیامت نه مخکې ډېرې علامې دي دعاوې وړي هغه اکثر پوره دي لوی علامې چې دي نو هغه لس دي دخان دی یوم یأتی بدخان مبین باران په نو شوه وکاله اواز وی چې دارسته یو دخان برازي دجال دعوت الارض طلوع الشمس من مغربها نزول عیسی ابن مریم علیه السلام خروج د یاجوج و ماجوج خصف بالمشرق سکلیو پزمکا ډوب شي خصف بالمغرب خصف بجزيرة العرب لسمع علامه او اور دې چې د یمن د اړخ نه بروزي خلک په محشر تراکاږي بیا زلازل دي
رستو زلزلو سره با اذا زلزلت الارض زلزالها ارستو دویمه زلزله را نو دی په دنیا نازیږي د دې تزهید من الدنیا او تبینی وما الحیات الدنیا ژوند دنیوي لا لعب مگر سلو بی ولهون او لهویات. دا جواب شو. قالوا هي لا حیات الدنیا اعتراضو دا جواب شو. ولدار الاخرت الاخرت خیر خامخا کور آخرت کور رستونه چې جنت غوړه پر کسانو چې ځان ساتل کفر شرک او فواحشنا فلا تعقلون. اینه پوهیږي عقل نه لري چې دا دنیا پاغي غوړه کوي. تسلی دا دویمه تسلی ده په درې طریقو باندې. دوی داسې معجزې غوښتې وي چې اسمان ته پورته شه، فرشتي تاتي بالله وملائکه قبلا يكون لك بيتا من زخرف او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر النهار خلال تفجيرا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا. دا اعتراضات کړو. دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ډیر خفه کړو. درې قسمه تسلی ورته راځي. اوله تسلی دا ورکی چې دا خو حقیقت کې ستا تکذیب نه، تکذیب خو زما دی. تمالی گله تو نه ما در لګری قران کریم او تا چې نه منې خو ما نه منې، نو چې زه صبر کوم تم صبر کوو. دویمه دا ورخی چې ما سبقان بیا او ته سوچو کداغي سره کم تکذیبونه شیو دې که څومره تکذیب ستا کوي خو هغه مر تکلیف خو نه درکې څومره چې هغه تور کړو. نو انتظار کوا. بعضی معجزې داسې دي چې دی غواړي هغه تقدیر کې تا پس شته نه دی اما غواړه. نو اخیری ورته چند تیز الفاظ دي که خامخا دی غواړي هر شی او تقدیر کې نه مې ته مغواړي، نو زه خوایم چې دا په تقدیر دی او دا د هر چا خپل واک کې نه دی. د الہ خوخه د چاته ورکی چاته نه ورکی. نو فإن استطعت ان تبتغي نفقا في الارض وسللا في السماء فتاتهم بآية نو فلتفعل. نو بیا ازمکه کې د نشدا معجزې او ترو باسا یا اسمان ترو خېجا. نو دا معجزې کې ته تراولې شریعه ورته خو نه دا په تقدیر دی. نو نبی اسلام خو شرک نه کوي، امت ته اوري. قد نعلم پتاقیق مونږ علم لرو انه یقینا شاندار دی. خامخا خفقی تعالی یا رسول الله هغه کس یقولون چې وایي هغه څه یقولون چې وایي دا کافران د توان او تکذیب نام د طلب د بعض معجزات خامخا دا خفقی تا. اوله تسلی فإنهم یقینا لا یکذبونک در حقیقت تکذیب نه کیستا، لیکن ظالمان چې په آیاتونو د الہ باندې یجحدون انکار کوي. بیت الله یجحدون دی. دویمه تسلی ده. او خامخا په تحقیق کذبت تکذیب کړي شی او رسول من قبل کورندستانو فصبر او صبرونه کړیو. هغه څه چې تکذیب کړي شی او دا غي او هغه څه اوزو چې تکلیفونه رسول شي او غي تام دومره صبر کړو تر دې چې را به ته نصرنا امداد زمون په حرکت د قوم دا غي. تم صبر کوو جهاد براش بیا په خپل لاس باندې هلاک عذاب ورکی. لا مبدل نشتا تبدیل ورکون کې لکلمات الله، کلمو د الہ له چې تقدیر ده په لوح محفوظ کې هغه ته څوک تغییر ورکول نشي. خدا غ مبرم ده، خ مبرم معلق لا يرد القضاء الا الدعاء، الصدقه ترد البلاء، الدعاء يدفع مما نزل ومما لا ينزل. دا معلقات دي او مبرمات چې کوم دی پای کې ګوتنه ول کی. ولقد
لقد جاءك من نبأ المرسلين او خاما خابتا کی راغله تا ته خبر دا لګلې شو رسولانو نام درېمه تسلی وان کان کبران او کچری وی چې درنوي پتا باندې اړادو تکذیب اراز ددای فاین استطاعت پس کچری ته طاقت لرین د محبوب ارمان بداو چې د باز معجزې وي د مؤمنان شوي وي نو کله نه پتا باندې اراز تکذیب ددای کته چرته طاقت لرین تبتغیا چې اولته نفقن یو سوره نفقن من سربن یو سوره په لور دې پدمګه کې پټ سوره نفاقنا ام پټوالی چې وردن نشي پاره کې او سلمن یا اندر پایا سلم العلوم یا اندر پایا فی السماء پاسمان کې فتاتیه چې پسراوړې هم دې طبيعت یو معجزه نو کچره داسې طاقت لري نو فل تفال پسو کلاکار زرا ولا ورته خو نه لا مبدل لکلمات الله میان یا شوق ما شوق رمز اس کرام الکاتبین ازوی خبر نیس ا محب و محبوب اطلاق کیږي خو عام شعر دنو زکه مې دی دغه نور موتا دخل نه لروخه ګوره یو محبي بلی محبوبي دا محبوب چې رضا کوي ډېر لارې وته لټي داسې عجیب عجیب الفاظ ته وایي کنه عجیب عجیب الفاظ ورته وایي او پاغي رضا ساتي یاره ګوره داخله خبرې مرا پسې کوي او ته بس مړه مونږ ورته مرزه نور داخله غږیږي اسی که دا وایي دا شوخانو پسې پوخام دا خبرې شوي دي او ته تسلی ورکوي کنه مخکم دا شوی دی دا قصې اسی کیږي دا پروا نه کوي اول ورته وی ګوره یوازې تا پسې خو نه کیږي زیاتې خو ما پسې کیږي تا نه خو ما پسې ډېرې خبرې کیږي بیا ورته بله تسلی ورکړي چې ګوره دا خو پخوان داسې قصې تیرې دي دا شوقانو پسې دا خبرې کیږي دا خبرې د چا ما وره خو چې بس هغه محبوب همداسې ناز کوي همداسې ناز کوي وی کله کله هغه محب ورته وایي یاره خو بس زمانه خپل کار کوه زه درته وایم چې داسې او داسې داسې دا د دې په منځ کې د هغه محب خو دا مقصد نه چې بې عزته کوي دا مقصد دی چې دی کنټرول شي دی د ډېره مطالبې نه نور منع شي نو بس نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته اول دا وایي چې دا تکذیب خو زما دی دا خبرې خو یوازې تا پسې نه دي ما پسې هم دي بیا ورته وایي چې دا خو پخواني انبیاو پسې هم شوي دي که نه نو بس اخره کې ورته دا الفاظ وایي چې ګوره که بس وس دي زه وکړه په ځمکه درنه اسمان ته وخېږه خو لا مبدل لکلمات الله دی دا دی چې څه غواړي دا معجزات ستا کې شته نه په تقدیر کې دا مه غواړه ندی کې زما ستا گنجائش نور نشته ښه دې ته چې دا د یهودو ایجنټان راورسېږي دا ادم زنده مولیانو وایي نو داسې دې خولې کې لاړې را ماتې شي که نه او یو عجز د نبی علیہ السلام ثابت کړی عجز هلکه د الہ په نسبت خو هسې عاجز دی بنده دی خو دوی چې دا عجز ټکې وایي دا بېدینان دا تنقیص د انبیاو کوي د دې دا مقصد نو دې ځینه وتاویږي را تاویږي و په همدې ځای باندې او دا خوند به ترې اخلي ځکه هلته د یهودو ایجنټان دي د نبي علیہ السلام تعریف دا پې بد لګېږي نو دې نه د تنقیص د نبي علیہ السلام کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تنقیص الہ مقصد نه دی هغه دا بعض شیونو مطالبونه یې منع کوي چې دا مه غواړه لا مبدل لکلمات الله ولو شاء الله که اراده شوی د باری تعالی خامخا جمع کړي و باری تعالی دا خلق ټول په هدایت باندې فلا تکونن من الجاهلین ابن عباس صرف د جاهلین یو معنا کوي مکه غلطه دا زبردستی کونکو نه پدې باندې بمقدورین علیهم بالکفرین نه پوهیدونکو نه تمکیږي پوی انسانی تر هغه نه مکیږي
قرآن ته اوري امت په پوي. ذکا تفسیر قرطبی لیکي قیل الخطاب له فی الجاهلین والمراد امته، مراد امت ده دي. دا راضی د محبوب مینس کې کله ورته به دا خبره کوي یاره خو ځان دې څه کړل کې بيخي چې پويږي نه، ته نه پويږي چې د څه کې دا الفاظ دا راضی د محبوب په مینس کې. انما استجیب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله، یقینا اطاعت کوي استاغه کسان يسمعون چې اوري هغه قران کریم لرا او موعظات لرا. والموتى اے موت القلوب، هغه څوک چې زړونه مړ دي، يبعثهم الله پورته به کېدی لره باری تعالی بعد الموت ثم الیه یرجعون، بیا به دې الله ته یرجعون او پس کولی شي دی راژوندي به یې کې الہ ته به واپس کړی شي. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، مصدر په قالو باندې اعتراض دی. دا سره پنځم یا شپږم اعتراض. وای دی لولا نزل ولي نش نازل ولي په زبانه آیتون یو معجزه جانب در خپلنا حکم چې دوی غوښته مخکې آیت کې بیان شي. د بنی اسرائیل آیت ما درته ویلو. قل ورته یقینا الہ جواب دی قادر دی په دې باندې چې نازل کې آیتون یو معجزه کما طلبو، لیکن اکثر د دین علم نه لري. څنګه یو خدای چې تقدیر خلاف الہ نه کوي، لا مبدل کلمات الله، دویمه دارا که نازل شي داغي موافقونه چلیږي نو عذاب براشي لکه مایدی والا نه چې انکار کړو خنزیران جوړ شيو ندی پویږي نه پدې باندې. نهم دلیل عقلی، واپس دلیل عقلی شو خاصم تسلی وی. وما من دابة فی الارض، او نشته یو زنده سر پزماکه کی، ولا طائر او نمرغه طیرو چلوزی بجناحیه په وزر خپلو باندې بین السما والارض. نو دا مرغان او دا بین ندی الا اممون، مگر مخلوق دیم تعلقم په مثل ستاسی. ما فرطنا فی الكتاب من شیء، نه دې پرېخه مونږه په کتاب لوح محفوظ کې څه شی لره الا ذکرنا، مگر مونږ ذکر کړی. بیا ټول پټول خپل ته شرونه جمع کولای شي. باسم ثابت کا په دې دلیل باندې چې دا مرغان دا زنده سر چې دای پیدا کړی دي نو بیا هم پیدا کولای شي. اوم دلیل شته. زجر او هغه کسان چې تکذیب کړي په تنو زمنګ باندې سمون کان دي بوکمن ګونګیان دي فی ظلمات دی پتیرو کې نه کفر او شرک. هر څوک چې ارادو کې باری تعالی د ادلال داغه نو یدلل گمراه کې غلرا، او هر څوک چې ارادو کې باری تعالی جعل وګرځي غلرا علی صراط مستقیم. خدا ټول طبع الله علیهم بکفرهم، اغازینا په علم لري چې د دې سره کوي ذالک بما عصوا وكانوا يعتدون. د دینه کفر تلاړل، کفر نه قتل د انبیاء تلاړل. قل ارایتکم ان اتاکم عذاب الله واتتکم الصام. ارایتکم د دې ترکیب ته متوجی شئ. مترجمین ټول دسه مختلفې غړي وړي معناګانې کوي. څوک دا ترجمه کوي څنګه ښکاری تا تاسو ته، سو کوئی خبر را کوي ماته. دا مترجمین مختلف معنا کوي. اصلي دې ترکیب څه شی دی؟ حمزه خو استفهامی ده. او رایتا کرؤیت بصری نشي یو مفعول غواړي. او دا کوم چې کم دی للخطاب دا زائد دی. بیا ان اتاکم عذاب الله چې کم دی دا مفعول دی.
فاعل شو. او که رؤیت علمی شي دا افعال قلوبنا نو کوم غیر زائد دی مفعول اول دی ناتاکم عذاب الله مفعول ثانی دی. نو قل ورتو رایتا کوم آیا لیدلی تا مخاطبکم من انفسکم ځانون خپل آیا لیدلی مو دي ځانون خپل ارایتم انفسکم ځانون مو لیدلی دي که عذاب الله در تراشی یا قیامت در تراشی یا غیر الله تدعون کلیدلی موین مونږ ته خبر راکړي غیر الله تدعون بکشف العذاب کئ صادقین په دعوه شرک کې نو عذاب الله چې راشي قیامت چې راشي به څوک راولي نو آیا لیدلی تاسې ځانونه خپل کلیدلی موینو خبر راکئ کلیدلی موینو څه وایې تاسې کلیدلی موینو څه اندازه درته لګي چې څنګه به کوئ نو هغه څرنګ ښکاري او خبر راکئ دا لازمي معناګانې دي. ارایتم انفسکم لفظي ترجمه ده. نو وایه ورته ارایتکم آیا لیدلی تاسې ځانونه خپل یا څرنګه ښکاري تاسې ته یا څه وایي تاسې خبر راکئ ما ته که چېرې راشي تاسو ته عذاب الله یا راشي تاسې ته قیامت آیا غیر د اله نه تدعونه بلئ تاسې په کشف د عذاب کې بیا چغې چاته وایي که یې تاسې صادقین په دعوه کې نو د مشکل په ټیم کې څوک راغواړي بیا بل ایاه بلکې دغه الله تدعون را بلئ فیکشف ما تدعون الیه پس د پکې ولري کوي ما هغه ضرر تدعون چې بلئ تاسې الله لره الیه هغې دفع د ضرر ته انشاء که اراده وشي که اراده وشي نو فیکشف ای در نه دفع کوي. مخکې دې ته اشاره تېره شوه چې ان یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو چې هغه دلیل عقلي و اوم یاتم دلیل هغه وتنسون او یادو باسي یعنی پرېږدئ ما تشرکونه چې شرک کوئ تاسې د اله سره د مشکل په ټیم کې بیا هغه پرېږدئ. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.